والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى من سورة الحج ترى سيدريو وبسورة الحج كي منغا يوكم دير شم نمبر آيات رسیدلیو چې باغې کې خبره دا روانه وه چې حاجیان دي بیا د ځان نه خیری لري کی او که چېرته منښت یې کړي هغه دې پوره کی او طواف دې وکړي د بیت الله. ټوله مسله هلته بیان شوې وه، طریقه د حج مختصر درځي پورې خبره کړې وه چې طواف وکړو بیر دې طواف سره صفا مروه شتي او کنه. دا مسله موږ بیان کړې وه، بیر هغې نه به د درې شپې یا درې ورځې د په مینا کې تېرول لازم دي چې هغې ته ایام التشریق وایي. نو یولسمه، دولسمه او دیارلسمه، دری دری ورځې به درېونه شیطانان ولي او د جمرۃ الصغرا نه د وړکي نه به شروع کړي، بیا منځنۍ، بیا غټه او دسیزه، او بیا د دې انسان مرضي ده که زر روځي یعنی په دولسمه باندې او که یو ورځ لیټ کېږي دیارلسمې ته، نه در د خپله مرزی ده. فلا اثم علی پا دمانیس گناه نیشت خواه. اللہ یو شرط ذکر کرده چه تیاد دی؟ لمانی تقا دا آغا چه دا پار دا لیتکی دا غور دی چه دا غیر دی تقوا تا او عبادات او نیکیانی دیده که نو که اسی پاتی کی گو تیم زای کولو دا پار نو دا دا با دی پاتی که دو که اس فایده نیشت نو ذکر دا اللہ دا خبر که لمانی تقا دا وڑو بس رو رکم چه آخره که دے پہ ایمان پوئی کم جی گوں گا نگہ تقوی دا پارا نہیں ہو اسی پاتی کی گی او وخت ضایع کوي د هغې نه بې څه فایده نشتې. دا بعض احکام موږ ذکر کړي وو. بیا د حج چې ختم شي د هغې نه بعد هم بیا یو طواف دی چې هغې ته رخصتي طواف وایي، او دا لازم دی، واجب دی، دې کول لازم دی، الا چې یو زنانه باندې د حیض بیماري راشي نو د هغې ته معاف دی. هغوی د رسول صلی الله علیه وسلم اجازه ورکړې وه چې تاسو وتی شي بغیر د طواف نه. بیا دا طواف رخصتي طواف چې دی دا به همیشه په آخري وخت کې که بعض کسان یې وکړي نو بیا پکې اوده شي او سهار لمونځ وکړي او بیا راپاسي بیا ماسپښین ځي او موږ پرون رخصتي طواف کړی دا نه نه رخصتي طواف او چې ستا په تلو په منځ کې معمولي وخت که چېرته ګاډی لیټ شو معمولي هېڅ خبر نه، یا په لاره باندې تلې او ځان له دې څه سامان راواغستو د دوکان نه نو په دې کې مسه حرج نشتي. خو دومره چې سړی په ګنټو ګنټو ناسي په خپل اختیار کې چې ما د مخکې نه کړی چې وروسته راته تکلیف نه وي نو دا نامنظوره ده، او دی به بیا طواف رخصتي طواف بیا کوي طواف الوداع. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ذلك داياد لري ومن يعظم شعائر الله او چاچي قدر کو دیزتنو دالله فهو خير له عند ربه نو دا غرد داغ دا پارا بنز درب داغ. حرمات مراد الله هر حکم دی
چې باغی عمل کول ضروری کې غره حج سره متعلق یو که غیر حج سره، نو مطلب دا شو چې دې خبرو منل د غری د الله په نسبت حجانو ته قسمه نصیحت او بیاو مسلمانانو ته. ووحلت لكم الانعام، او حلال کړی شوی دی ستاسو دپاره ساروی، الا ما یتلا علیکم مگر هغه چې لوستل کیږي په تاسو باندې په قرآن کې. دا مسله موږ سره مخکې تیره شوې چې اصل دا دی چې ساروی شي حلال الا هغه چې قرآن او حدیث حرام کړي. فاجتنبوا الرجس من الاوثان، نزانو ساتی د پلیتینا چې بندگی د غیر الله ده. وجتنبوا قول الزور، او زانو ساتی د دروغ د وینا نه. فاجتنبوا پدې کې شرک ردو کو، چې د شرک نه ځان لري ساتي او عبادت د غیر الله ده، او د دروغ نه هم ځان ساتي. قلت الشرك فاجتنبوا الرجس من الاوثان، اوثان جمع د وثن ده، او ده اصل کی بوت ته ویل کی خو هر هغه شی چې دغه عبادت شي د الله نه علاوه ناغي د سوي لکی وثن. نو فاجتنبوا الرجس من الاوثان ده ټول بګی د نراو، او دغه به یو دلیل ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګ په وخت کې د دعا غوښتل او مرګ ته نږدې، اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد، یلا زواد قبر نبوت مجلو چې خره کې عبادت کې مزګي قبر ته بوت وي. نو مطلب دا شو چې هر هغه شی چې د الله نه علاوه خلک بندگی کوي او د الله سره شریک کوي نو د څه شی دی د بوت ته وثنا يعبد. او هغه دعا الله سبحانه وتعالى قبول کړی د رسول صلی الله علیه وسلم، هغه دعا نو هغه د رسول صلی الله علیه وسلم قبر نه میله نه جوړ شي او ثبوت نه جوړ شي. ما یو نظم اوریدو که ناتو دی سیفیانو صوفیانو، سیفیانو صوفیانو کم اقسام دی کنه، یو بگه سیفیان دی نا اغو یو نظم وینو باغ نظم کیوی چی اللہ جرا ولا دی سعودی دا وابیانو نا اسوک نپری دیستا خبر پا جنگل با اللہ سی خودو دا اسو دیر قیسی کڑی حاصل لاغی دا غو، او اللہ جرا ولا عجم تا پتا بولا گی دوی تا چی محبت خرید پیغمبر سر سنکی و دا ظالمان منگ دیتا نپری دا و منگ دیتا نپری دا خبر طولی جی کرد که پر نظم نمیو زده نور ایس نغنیش تو مطلب دای که دا پیغمبر دل تویز منگ بدا لتجارت روان دا دنیا خلکو پکی خیلی مڑی دی که نا دا دنیا و یو عظیم و شان کاروبار و تجارت بروان. یو دیس انسان مرشی جاگه موز او دست نکه یو گنده انسان ناغه ده قبر نیو غاد شای جورش، نو چی ده پیغمبر قبر چی ده زمان پا علاقو که ونجی بیا بگره سهالوی ده بخلکو خلاله، ده بخلکو خلاله وست چی راش آلتا چی کم کارو نکی که غیری وریدو. او داریک تا توی تاسو وابیان تاسو ده پیغمبر عشق او محبت آخه تاسو نپیجنه، تاسو دا خبری ما کوئی زیو پیر دا باقی دی مقبری دی تلو مسا ملگرو سر کم وقتی چی ما سبق ہوئی نا اغو منگلی گلیو پیو رحلہ باندی ناغی تو سعودیانو زیو چو سر لار منم پا دی مقبری کی اوکس ولار لی کمیس پرتوگی اغوستی و خاوری دا قبر نرواغ سر سی خپل اخلی توا چولا سی دا وڑو خلی توا چولا بیو خپل سر بیو دا غوی پا سر بدلور ناغره کانو د کتو خندلی ما تو یلو ګره د استاد سو کسته نه دغه خپل ما پځي جواب ورکو چې استاد سو کسته دی بس جواب او دته زما نصیحت وکم حالت چور ما ته نصیحت وکړه اردو والو او ته وګوره د دې شي ما ته لند وي ته سبقونه دلته ویلي ما یو سبقونه هم دلته ویلي بس بیا صحیح دی بیا استاد سو مذهب جدای زمون جدای مستا با مذب که داشتی چی دا خور خورا دی ظالمانو تا با دی غصب پیداوشی، یعنی وی زمان مذب استا مذب جدا دی خواه امام ابو حنیفه رحمه الله دا ویلی چی دا قبرون خور خورای نو بی سنگ دویوی چی مذب جدا دی امام سیب خوی دلتا خود دوی امام سیبون پر خود دو دا خپلو
خواهشاتو د پاره د خزعبلاتو د پاره او د خرافاتو د پاره څوک پرې خودو امام سیبن پرې خودو او وی موږ ته ستاسو مذهب جدا دی زموږ مذهب څه دی هغه جدا دی هلته به ناروانه روه کارونه وینئ د رسول صلم د قبر به دې خوا وشاید او هله سړی تا ملاحظه کولی شي کله سړی هلته یو سور ځي مسلسل تیری کي او د دې قبر خوا وشا کیږي داسې کې ډېر ناشنا ناشنا چلونه کیږي ناشنا ناشنا ایو پکې لګیا د پیزارې برابرول په دې المارو کې موسل السلام وکړو مې تکشین پټکه چولو مې ته دلته حرم کې کار کې کونه کار وزنه کوم زه د سرکار دو عالم سرکار کو ما سرکار دو عالم سره هم ټول کار کو مو ټول دغه بلار یو سرکار دو عالم رسول سمیا دو مرغه سره هم ټول به کار یو دغه به امت کیو دغه به طریقه عمل کو خدای ته چې کم کار کې دته کم کار والے شه خبر دغه زړه ته پرې نه وته چې کله چې دغه زنه راځي مولیانی چاره چکی په ایرپورټ کې وته مو چې ګره ایبال ته وابیان ابدا دا وی خو تاسو نه نو دی غریب پزند دا لازم کړی دا چې سومره الماری په مسیح نبوی کې پرتی دي زبدا غي پیزار برابرو درې دغه کار غریب ګرځي کم ځګي پیزار ګوري بس غزر ز سیده کې پیزار ز سیده کې ولا او روان شي ته اوس کوم غلو ده پیزار برابر وا دلته خود دی زی دین ها دین به منی نه نه دین بوله نه مانی خو پیزار ولا برابر وا دغه کی جدا خوندې خو کوڅه د سمسله رااله چې بیا د مدینه کیم کی د مکه کیم کی بیا نه بیا به دغه مذهب زو مذهب سره دی اجدا دی خو پیزارو کې مذهب سره دی هغه یو دی دوی پیزار برابر وا حق چرته لا سوچ او فکر چرته لا الله نه یره پکار الحمدلله ثم الحمدلله چل سبحانه وتعالى د پیغمبر د قبر نه بوت جوړ نکو میلې تی جوړ نکړه او بس راځه سلام جوزه حنفاء لله غير مشركين به شي اخلاص كون کی الله ته مکی گئی شرک كون کی دا غسر ومن يشرك بالله او تاج شرك دل سرا فكأنما خر من السماء نقول لك دير ابري وتود اسمانا فتخطفه الطير نو تختودي مارغانو او تهوي به الريح يا غزار كوسلي في مكان سحيق فزيل ريكي ده مشرك انجام الله يسوك تشركو كي انا ده دم لا دي سمات شو دم لا تير لك ده اسمان نجي وسلي را بريوسي د اسمان نجي سره را پریوزي ده کسی روخ پاتي شو ایس پاتي شو زره بزره شو یا سلی وال وزو ویولو ویولو لاری زکی غزار کو اس پتہ نہ لیکی دا دا مشرک تبایی دا آغا سلی جل اللہ سر شرک ذالک دا اہمی خبری دی ومن یعظم شعائر اللہ او چاچی ادبو کو دنخود اللہ فإنها من تقوى القلوب نيقينا دا تقوى دا زلن دا شعائر هر غشي تواجب هيك دا الله يو نخي شعائر الله دا الله دي النخي مسوك جدا الله دا دي النخو كي دا تقوى دا سدا تقوى دا زلدا زكي جدا تقوى زيكم زكي دي اغزل کی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی اشارہ کرے التقوى ها هنا التقوى ها هنا التقوى ها هنا دری پیری ویلی بعض یاران ہوئی بس دقا کافی دا کنا کم کافی دا پس لکی تقوى گری تا زورت نیشتی زنان پردی تا زورت نیشتی منزل تا زورت نیشتی بس تقوى اصل شیدہ دا وچی زلد برابری نوچی زلد برابری پا اندامونو باندی اثر
خکاره کیگی است از لوا برابر نیست که پندامون اثر نه خکاره کی او چیزی دی برابر وی نبزاهیره که اومن سری دلیه وی او مو خو انسانانی او مو خو ظاهری تگورو پا باطن من سو کالیم دی پا باطن من خلا علیم دی ذالک و من یعظم شعائر الله چاچی اللہ دین دا نخو عزتو کن اللہ دین نخی جماعتنا قرآننا کعبا قبلا علماء پیغمبر عبادتنا اٹھول بکی دن نرہ دی وش یو سڑے دے قبلی تا مخ کئی او قبلی تا بی اخپی و غزوالی قبلی تا مخ تا قبلی تا اخپی و غزوالی گوتای نا مغزو قبلی تا اخپی الا که بودای بیماری ضرورت تا اس خبرنا آگا دا تا پوسو کچھ بدی سا دلیل لے بدی سا دلیل لے مگو تای دلیل خاص دلیل پینشتی خدا کرستا غورنے صدری لے ذالک ومیو عظم شعائر اللہ لاللہ دین نخو عزت کول شکنہ پا دیکی دن نرہ سیدہ منگ پہ دا حرام فتوانی شور کولا زکر چی حرام دا پارا مضبوط دلیل پا کار دے خود دوم رویل شو چی کار دے غورنے دے ولی کار غورنے رئی جلتا اللہ ویلی ذالک ومیو عظم شعائر اللہ فا انہا من تقوى القلوب یہ بس دا مطلبی چینی قرآن و حدیث کے بہار مسئلہ کشان راغلی داد حدیث سے داد حدیث او کل ادا بکنی باز بکنی جو پلانی نوم بکنی مراغلی او دا چاہ دا میراس مسئلہ و یو کس خوال ورلو راغب سب پوید و پیسو من پوید و خوال ورلو ورلو تورٹکو زمانگا پلار مرلے او دوما دوما منگا رونے و خوین دیو سمانگا بکنی سرسی کنا دی پلانی با پکر ریسی وکنو خور رو تیار دک بید آغی سرم دو اینو می داد ویزا سیده دی کتابون گورم بیارا وزم الناس و ناس و کتابون کتو کتو رو دی خپنش دی نوم پکی ما ونریزا دی نوم پکی نیشتی نو خکاری دیسی دی پکی مبرخ نیشتی سنیشتی زیداسو نوی باز ودا مطلب چی چیلی قرآن و حدیث که بود هر سالی نومی و هر مسئله بودی سراغ نه عام قواعد و قوانین اللہ ذکر که دلتا و سالی و قانون ذکر کو چی تاسو بقدر کوی دسه دا اللہ دا دین دا نخو قدر بکوی نو بدی که دیر خبری دن نرالی لکم فیها منافع ستاسو دا پار باغی کی فیدی دی الى اجل مسمى ترنیتی مقرری بوری بس کی فیدی دی حج کی پدغس شعائر تعظیم نا ندین مخ کی ووحلت لکم الانعام ساروی و قربانی دی خبر نا روانا فدیک اللہ دیر فائدی دی ثم ما حلوها بیزید حلالی داغی دی الی البیت العتیق دبیت اللہ ازاد سردی خدلت دا مسئلہ اگر صفحہ ادھر چی دا حلالی نمخ کی منگتا ملاوی سورلی کولی پیتی غستیش دا فیدی دی اللہ ویدی کسر سپر دا فیدی ثم محلو ایلی بیت العتیق او بیا بے حلالی لبوزی حرم تا دین دا مسئلہ ثابت شو چی دا قربانی زی اگر اگا حرم دے حرم دے حدود دے باہر قربانی نیشی کوئے دے حرم دے حدود دے باہر قربانی دے نکی کاغا دم دے او کاغا دے حج دے قربانی دے البیت العتیق عتیق عربی کی ازاد کلیشوی تا ہوئی یا زور تا انو زور کوروم دے او ازاد کلیشوی کوروم دے او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یو لقبو العتیق اگر تبا العتیق پا دیوی چی اگر اللہ دورنا دورنا ذات کرو ولکل امت جعلنا منسکا او دا ہر امت دا پارا گرز ولد منگزید قربانی لیذکر اسم اللہ علی ما رزقهم دا دی دا پارا
چې یاد کی نوم د الله په غسه چې ورکړی دی ورته چې ورکړی دی ورته الله من بهیمه الانعام د سارونه یعنی څومره قومونه چې الله پیدا کړی الله هر یو دپاره د قربانی یو ځای مقرر کړی دی د دې لپاره چې دوی قربانیانې کوي عبادتونه کوي او د الله نوم پې اخلي خبر حلالی بنی الله نوم اخیسته دا قسم مسایل موږ سره په سورة المائده کې هلته تیر شو فإلهكم إله واحد بس حقدار د بندګۍ ستاسو معبود یو دی فله اسلم نو خاص هغه ته سرخ کته کوي وبشر المخبتين او زیر ورکا ډیر عاجزی کوونکو ته د قربانی په وخت کې هم الله ته عاجزی ډیر کی او الله به دي خوشحالیږي او ته به دي سکه چې دا به وایي الله استاد طرف نه استاد پاره ده د دې طاقت چا راکړې دا مې الله ته راکړې بیا استاد پاره لالو نو به دي په تکبر نه کې به دي عاجزی کې دا عبادت ته د شهرت لپاره ویني کې چې ساروی ته دي پټي مټي او ګولونه او ګنګړي او ورسې دوی ته چولې دي د کور مخې ته ودرولې چې شکر راځي هغه نه چې دا زموږ ساروی د خپل مغسته دی وي قرباني ده بس ظالمان په فیسبوک باندې به تصویر لګولې دي بيزي او د ګړي پچی پورې کلی کې ګرځي چې چپ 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 روي نه راشي وړولې ورکړې ولا پړې پته جن سو دی بار څو نمک سي شي جوړ کړي دا جیو زموږ سروې د به چلالې د غلې ویډیو و چلې دا د ویوس قرباني علالي زمونږ الله د پاره دی کړي خلکو ته خود پاره یې کړي عبادت قطعا مخکاره کوي خپل ها دې څو سروې د لازم به ته تقسیمې خلکو ته پته لګي هغه هیڅ خبر نه خدای چې ځان نه کوشش کوي چې دا مخې ته لاړ شي دا خبره او خلکو ته پته وي زمونږ دا سروې د دومره غټ ته دي سي دغه دي نه ساروی وبشر المخبتین عجزی و بزن کرا ولی او دا سوچ بکی چی اللہ حق دیر زیاد تے منگے نیشی پرو کور دیسا کمزور ہوں تا کمرا وستے دے دی تا من پا دی نظر گوری الَّذِينَ اِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ عجزی کون کیا کسان دی چکل یاد کړی شي الله نو یریږي زړونه د دوی چکل الله را یاد کړی دوی زړونه ویریږي د مؤمنانو غټ صفت په سورۃ الانفال کې موږ سره دا تیر شو چې الله تذکره وشي دوی زړونه ویری الله تذکره وشي دوی زړونه هغه کې عاجزي راشي خشوع پکې راشي رسول الله صلی الله علیه وسلم به خطبه کوله د صحابه کرامو د سینو نه به داسې اوازونه راوتو که عزیز المرجل لکه یو کټوی چې پرتی خټ کیږي صاحب کرامو د سینو نه به داسې اوازونه راتلو او صادرې به د ځنه تو کړې وي او سرونه به ټیټ نیولې وي جړل به ورځې چې بهو باندې به اثر کوو د الله کلام بهو باندې به اثر کوو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کلام او یو موږ یو د ټول قرآن موږ شروع کړی دې چې کسانو په کې چې موږ ولسمې سفارې ته د ورسېدو خو په هغه باندې لا سر یې پېنه دی کړی ولیعوذ بالله نو دا د مؤمن شان ده الذین اذا ذکر الله وجلت قلوبهم والصابرین علی ما اصابهم او صبر کوونکي په هغه مصیبت چې دوی ته رسېدلې والمقيم الصلاة أو بابندي كيد منزا ومما رزقناهم ينفقون أو داغسنا چي منور تور كريد ويخرچ كي والبدن جعلنا لكم أو أخاني گرز ولیدی منگا غستا سودا پارا من شعائر اللہ
لنخذلنا لكم فيها خير ستاسو دبار باغي كدير خير دي فاذكروا اسم الله عليها صواف نويات كي نم دالا باغي باندي بديسي حال كي جي ولاري بدريخ بو فإذا وجبت جنوبها نو كلا جرا بريو جارا خونا دادوي فكلوا منها نخريت بخبلا وأطعموا القانع والمعتر أو خراك وركوي سوال قرتا والمعتر أوزان بيش بيش كون كتا فاذكروا اسم الله عليها الصواف ده دوخانه ده على الأول السنة طريقة ده جي دريخ بي بولا ولا يوخ بي بولا وطلي بدريخ بي بسي ده ولاري بيا بولارة كي بولارة بي بمري كي هو ده سنة طريقة ده سر خيست دين ده زمان ده چه الله سبحانه وتعالى بكي هر خبر من توازيح کرده ده انگریزان دا غیر مسلم سره د دې دومره تعلیم دوی ته لدا پته نشي چې څاروی به څنګه لاله نو کله په سوباړو وایي کله په ټوکونو وایي کله په ګولۍ ولي کله ول سر لسه شی را اچوي کله اوچتې ځمکې ته را اچوي کله په ګاډي وایي څه څه قیسې ورسره کوي او بله ورځ مې ولیدو یو هندو یو خبیث یو پلیت په انډیا کې او د بیزي دا بچی وړوکې خس کوي هغه روالي نو لکه زور خلکو ته ښیي چې زه څنګه سرمن وباسم د څاروي نه په خپله خوله کې نو بس د هغه جامې په دې خپله خوله کې ونیوه جامې سره چې کومه غوښه وه کومه سرمن وه هغه یې ونیوه او بیا چې په دې زور کو که نه نو د هغه ژوندي څاروي نه هغه سرمن وویسته دا چې ټوپونه وه او خلکو لاسونه پړقول او دغه پړقول دا هغه خلق دي چې خلق یې صفتونه کوي دوی تعلیم یافته دي او دوی دا دي او دوی دغه دي او دغه دي هغه ته ویل غواړي کمی چې په دې فلمونو باندې نه مړي او دوی په لارو روان دي دغه دي چې کله زموږ په ملکونو کې که چېرته معمولي یو قیصه راله یو واقع راله ملک ته حادثې به ګرځي بس د ټول به راپاسي انساني حقوق نشتی پلانې شی نشتی پلانې شی نشتی دا ظلم وشو دا زیاتی وشو زه مړه کښېنه خپل کور او سنبل کوه بیا به موږ سره ګورې تا په یو ملک کې یعنی انسانیت دې درجې ته ورسېږي چې ستا په ملک کې یو څاروی چې دا غریب خبره نشي کولی څه اورېدی نشي ته راغلی او هغه سره دا چل کې د الله نه یره پکار ده لاندې خلک ویډیوګانې جوړوي او بیا لاسونه وبړقل چې څومره غټ ځناور الله موږ له په انډیا کې را کړی چې هغه د ځناورو نه هم هغه د ځناورو نه هم غټ ځناور دی ځناور تېښه دي نو دا طریقه ده د څاروي د اوښې د حلالولو چې اول به یې په دغه کې ووی په مرۍ کې بیا به د په خپله راولېږي نو بیا دې سرمنه او باقي كاروي كولي شي فكلوا منها غينا بخبل مخري واطعموا القانع والمعتر اخرى كوركي دين سوال قرته والمعتر وزن بيش بيش كون كده غريبانا بدو قسمي يو غا غريبي چا غا سريت ويز غريب بلا غريبي چي دس وينو خو اشاره دي طرف تكي جزا سيما زغير طلع كرسل بلار تيري تايون غريب ولاري خصوصا بدي بنغاليانو كي بدي انديانو كي ناغو پتا بني د خپل ځان نه سلام واچي دا معتر دی دې ځان مخې مخې ته کوي یعنی تا ته اشاره کوي چې زه څه یم زه غریب یم که درون سړی به پوه شي یا که ورسره صحیح جوړ کړي که سنی جو روان شي او چې داسې غریب د دې صدقو دې سره نه عادت یا هغه بیا پسې خبرې په ګاډي کې شروع کړي دوی دا کاروبار دی دوی دا چل دی که نه دې هغه پیسې ورکړي دي او نه نور څه ورسره سړی پسې خبرې کوي كذلك سخرنا لكم لعلكم تشكرون درشان تابع کردی منگا دا ساسو دا پارا درشان تابع کردی منگا دا تاسو لرا دا دی دا پارا تاسو شکر دا کئی لن ینال الله لحومها ولا دماؤها هچری نرسی گی اللہ تغوخی دا دی سارو و نوینی دا دوی
د جاهلیت په زمانه کې به دې سوچ مشرکان او بکله یو ساروی حلال کو نو غوخه به پاغ بوتانو باندې واچول وینه به په غوی باندې واچول نو دا د دوی لپاره د دوی لپاره شو الله وی وینه ماته وینه رارسي او نه ماته نعمت غوخه رارسي نو بیا ولي الله ته مونږ تداوي ولكن ينالوا التقوى منكم مگر رسي الله ته تقوى استاسنا دلل التقوى والإخلاص تقيا بكارت كذلك سخرها لكم دغش أنت بكر دي الله دا ساروي استاسو دبارا سبحان الله الله تبكر انك الله نتا بكر دا ساروي بچاب لرأتنك دا اوف براتنك ها دا غواو ميخ براتنك اچي الله مسخر کر دي نوم دو تصدر پیزو ودرولی دي الله مسخر کړی او څوک څنګه درولی سلور پنځه بیا درولی چې ده برا سم لو خپل او تر غوی دی وخ دی غوا دی او کله کله به کوم دي شو شي چې و دنګیتی به بس ټول منډه وره ټینګولې نشي نو الله وی دانه مت مراد کې چې ده ما تاسو مسخر کړی نو خو هغه کې چې کم زور دی هغه زور مونږ سره کم شي کړي چې موږ سره هغه زور نشته هغه زور لتكبروا الله على ما هداكم تدير فارج تاسو لويو ايد الله بغتر خاج خوليد تاسو تا وبشر المحسنين او زير ورك خيستا عمل كون كتا ان الله يدافع عن الذين امنوا يقينا الله دفاع كيد ايمان ولو الله بدفاع كيد چا د مؤمنان دا آیت دا جهاد دا فرض کیدون مخکې په مدینه کې نازل شیو جهاد لا فرض نو دا غینه مخکې دایت نازل شین الله يدافع عن الذين او په دې کې زیر ور کول مؤمنانو ته چې صبر وکي د مشرکانو ته سره ظلم کړی تاسو د مکې نه ویستي الله بس تاسو دفاع کوي الله بستاسو مرستكي إن الله لا يحب كل خوان كفور يقين الله من نكي دار خيانت قرنا شكر سرا أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا إجازة وركرة شوية دي جنك ولو هر کسانو ته چې هغوی سره جنگ شوی دی بأنهم ظلموا په دې وجه چې په هغوی باندې ظلم شوی و دې چې که الله اجازت ورکړو د څه د جهاد اجازت ورکړو امام ترمذی امام نسائی د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما دا روایت راوړی چې رسول صلی الله علیه وسلم کړی د مکې نه په وتو باندې مجبوره کړی شو او راووتو الله دا ایتونه نازل کړو نو د جهاد متعلق دا ولنه انتخاب دی کې امر نشته خو په دې کې څه دی اجازت ته موږ مراحل ذکر کړو د جهاد مخکې او په یو مرحله دا ده چې الله دا نه دی جهاد وکړي خو اجازت یې ورکړي که څوک کوي نو هغه کولای شي ځکه چې د خلکو سره ظلم شوی دی وإن الله على نصرهم لقدير أو يقينا الله فمرست دوي باند خامخا قادر ديم أذن الذين أخرجوا من ديارهم دارك ساندي چوستل شوي دي دخبلو كورننا بغير حق بنا حق سرا إلا أن يقولوا ربنا الله مگر بدي خبرا چي ويدوي رب زمن قال دي ادي دل اسو مشتري شوي موريس نشتي يعني دغا صحابة الكرام پا مكاك دمخ كنا نو سيدو وسيدو يتشاو تسوي يتشاو تسوي خوشي لكنا نا خبر شروع كنا چي أن يقولوا ربنا الله أغدو جي رب زمن قال دي بيو سر اغوی دشمنی شروع شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر د کعبه په خوا کې مونږ کو سجده لګولې و عقبه راغې ظالم او د رسول صلی اللہ علیہ وسلم د صادری راخ کو دو
او دومره راخ کو دي چې رسول سم د سترګي مبارک راوته پکې د مخې تک سور شو د سای ولا بن کو پارټینګ کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه راغ چې څنګه رانه وته ویلی دوی چې زما ملګری باندې دوی گزارونه کړی پیغمبر باندې گزارونه کړی رامنډی کړی او په دې منډه منډه کې داوی تختلون رجلا ان یقول ربی الله تسواغ سره وجنی دا غصیب دا گناه دا چه غداوی ربی اللہ اللہ زمان رب دی نور غصی گناه کرے دا دیدن ایسے تسو وجنی دا دیدن ایسے مرکوی نو سیرت کی دیسی راجی ومنگا بیان کردی سیرت پا در رسولوں کی دا تفسیر دا واقعا چه غوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پری خود و پا دباندی شورو کر اب دم رو دم رو چی بیاد دی اندامونو پتے نرگی دا دستر گی دا پوزی دم رو لہر سو رائن کر میں اگر خاندان کسان رالو ایتی منع کرو ایک کور تیور ایک کور کی دا قسم خوالو چیز بدا آگا وقت پوری نبزو بس کم نب خوراک کم چیز سو پوری ما رسول سم نیدی دلی چاہا بس حال کی دومر محبت دا ہوئی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر چیز سو پوری منگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیدی دلی دا آگا وقت پوری وزی دوڑی نخورم زب خوراک نکو مسخاک منکو چی کل ایوی اولو در رسول سم کورت دادم مور او داغی بلا ملگری وا اول تی رسول سلم وریدو چی اگر پارام دے روغ دے نو داغی نبادی شکر ادا کو بے او باوز کرے نو دا صحابہ کرام دوی سر چی سمر دشمنی شوی دا دوی وستے شوی دے اگر پا دے خبر چی دی دا خبر کردی دا ربنا اللہ زمانگا رب سوکتے اگر اللہ سبحانہ وتعالی منگ بانی پا دی دن کے سختی ندی را غلی و ندی اللہ را ولی زکی جمانگ تر اخپل ایمانونو پتا را چی دا پا سختو کی را ٹنگو دو ندی او پاگی کم منگ چی دینو اگا عبادات و اگا محنت و دا کوشی زمانگ دا غا حال روجی نیو منگ تا گران دی یعنی باز کسان لگیا دی روجی شماری زر زر چی دا پا کل ختمی ایک دا دینداری دا زمانگ منز و دست تغ دینداری دا زمانگ چی بٹیم نده درسی پا روجه که دا اللہ کلام پا قرآن قرآن ورده دا اللہ پا کور که دا روجه پا خلا اغی که بم دے سوستی که اغی لم نیشی رات لے پا گدیر الحمدللہ زمین سر چی کم ملگری دی خصوصا دیکا اللہ دیر خملگری اللہ اغوی لتوفیق ورکر اللہ دولا مزید توفیق ورکی مزید دولا اللہ طاقت ورکی چی دا کم ملگری دل تکینی ونگ سر پری در سنو کی خصوصا عوام ملگری دی نداغوی ز شکریہ دا کم دزل دا کمی نا زکی چی منگ دا پتا دا پتیس قسم مجالیسو کی آغا کسان نیشی کناستے پورا وقت کم چرا غلی دی نیت بانی چی ز علم کم مدرسک جامعہ کی نوشتے کی آغاو تا نیشی کناستے او تا سو تا کینی انشاءاللہ العظیم غٹ خوشحالی بتا سو دا قیامت پورز مومی بی اذن اللہ او اللہ سبحانہ وتعالی زمان طول دا عمل قبول کی او اللہ سبحانہ وتعالی دا دی منگلا دو چند دا بدلی را کی او اللہ دی پاغ ورز زمان نسختی و مصیبتون لری کی وکم ورچی با اللہ سبحانہ وتعالی حساب کتاب کی دا دیتا سخت ویل بید بیدا دیتا سخت ویل سدا بید بیدا دی درسون درسون دا سک سخت ویل دیتا سوک مشکل وی دیتا مشکل و سخت ویل دی در سنو بیاده بیده سیچی سخت دی سیچی تکلیب زرد پا اللہ قسم خورم پرون زبی مارو مای پاوسط خبرو کرد بز اوتم کرد پا ما در روجه نتیری دی جزا سی جلو کم نتیری دی در روجه پا ما وانی یوی کمری تا نواتم کور که بلی تا بیٹک تر واتم ملگرو سر کنسم بیا لانم بیا سوچ کم جسو کم قرآن تلاوت نیمہ صفحہ ہوا بیا بند کا عدد وہ سر نہیں سرے دکھا ٹھنگ سرے اگر سوچ پا ما کہو چی ملگری ناسی سرے قرآن وی تفسیر کی سمرخ کلے موسمی دا اللہ بکور کی اسر سرے عدد چی خوال غرز اگر رو جمعنگ ما تکڑا ہو زدہ سوچ مزم چی سرسو طول بغالی بند دگا حالو چی دگا رو جا پا دی طول رو جا کی دو سا پوری نول سرم رو جی تیری شو گیا پا دی طول کی گران روجه چی پا ما تیره شوی دو واللہ لازیم دو کعبی پا رب دو قسم خورم اگر پرونی روجه پا ما بین طول نزیات گران تیره شوی حالانکه پا کور که دو ایسی لانده خکم بل عرصه و گران روجه چی پا ما تیره شوی دو دق روجه پا ما بین تیره شوی
دا ګران روژه ده. نو بیا مې سوچ کوم دا دا کوم چې دی د رسول الله نه راځي او په دې کمبلو کې تلنیکو پراتی د دې د دې ظالمانو دا زړونه خو به بالکل غافله یي د دغې ته روژه په ارام وایي چې زه په فیسبوک کې لیږي یم زه په واټساپ کې لیږي یم زه په باغچو کې ګرځم او زه په بازارونو کې ګرځم نه د الله بندګانو د دې وخت نه فایده واخلئ د دې وخت نه فایده واخلئ صحابه کرامو سره کم کم ظلمونه کم کم زیاتی شوي دي هغوی بیا هم دا دین نه دی پرېښودی بیا هم په دې دین باندې عمل کړی او ما ورته ته صرف لږه دینداري پاتې ده معمولي ټک خطا غونته کې په هغې کې م زما استا دا حل دی په هغې کې موته کمزوري یو الله سبحانه وتعالی موږ له طاقت او توفیق راکړي مزید د دې قسمه مجالسو او الله سبحانه وتعالی نه امید دی انشاءالله غټ امید دی زما د خپل رب نه او مهربانه بچه دی هغه دا خبره عامه کړې ده چې کله یو قوم کینی زما په کور کې او زما کتاب زده کوي نو په اخره کې دوی ته وویلی شي چې پاسئ قومو مغفورا لکم پاسئ ستاسو ګناهونه ما بخلی دي بلکې ګناهونه مې په نیکیانو کې بدل کړي دي او زموږ دپاره دوه خوشخبریانې چې موږ روزانه په ورځ کې دوه پیرې د دې قسمه مجلس نه پاسو ماسپخین درس مازدیګر پورې بیا مازدیګر نه ده ماښامه پورې چې دې منځ کې کوم درس دی موږ دوه پیرې پاسو موږ دوه پیرې پاسو نو زموږ د الله نه غټ امیدونه دي انشاءالله الله دې کړي چې موږ هم په دغه خلکو کې شمار شو او الله سبحانه وتعالی دې د دې قسمه مجالسو په انتها او په ختمېدو کې الله دې زموږ د ګناهونه ټول ختم کړي. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض او كان دفع كولد الله خلق لرا باز دوي بباز سرا وصلى سعتلا دلت حكمة بياني كألا مسلمان تد جهات اجازتنا وركلي او د مسلمانانو په ذریعہ باندې د مشرکان نه دباو کړي نو په هر دور کې به مشرکانو سنه سره فساد جوړول او د دیندار خلک به ختمول نو سو یلا لهدم الصوامع مخامخ نړول شی به ګرځي دراهبانو وبيع او عبادت خانی د نصارا وصلوات ومساجد او جمعتنا د مسلمانانو يذكر في اسم الله چی ادولکی باغی کی نم دل کثیرا دیر دار سب ختم دا خود کافران یریگی دا مومنانو نا یریگی دا مسلمانانو نا مجاہدین نا پزرک کسی دے پزرک رعب دے اغید اللہ سا دا ہر سنی شورانا والے اللہ اکتا دا خبر دیتی ہوئی اشتکانا دوی دل دا ہر سا ختم ہے دین تا من پرینری دین داری تا من پرینری کوشش بکی چی سنگا نا خلق بی دین شی سنگ خلق دا دین نوار وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُ او خامخا مرستکی اللہ داغچا سرا چی مرستکی دا دین دا اللہ سرا دا قانون یا ساتھی وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُ اِن تَنْصُرُ اللَّهَ يَنْصُرُكُمْ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْعَلَوْنَ اِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ دی خبری تفصیل مکی شے اباز راشی اللہ ولی مرستنکی دا مؤمنان و بپلانی ملک او پا پلانی زیک او پا پلانی زیک جواب دا غیر داری چی مشکل با مؤمنانو کی دے تزان دا حق دار کدے دی چی اللہ تاثر مرستو کی اللہ دی مرستو کا بے گور چی اللہ تاثر مرستو کیو کنا ان اللہ لقوی عزیز یقینن اللہ خامخا طاقت والا زور وردے الذین امکنناهم فی الارض حق کسان دی کمنگزی ورکو اغویتا بزمککی یعنی کم خلق چی دین مرست کی دا اغوی صفات دادی اللہ وی کچھتا علماء موقع ورکرکن بزمککی مولزی ورکو اقام الصلاة پابندی بکی دمانزا و آتو الزکاة او ورکی با زکاة وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ
وامر بكيف نيكي سرا ونهوا عن المنكر او من بكيد بدينا ولله عاقبة الامور او خاس اللالرا انجام دطول كارنودي وان يكذبوك او كديت دروغ جنوي دي زګه صبر تلقین د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې پیغمبر کدی ته دروغجن وای فقد کذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود نو یقینا د دروغ نسبت کړه او مخکې د دوی نه قوم د نوح او عاد یانو او ثمود یانو وقوم ابراهیم وقوم لوط او قوم د ابراهيم عليه السلام او قوم د لوط عليهم السلام واصحاب مدين او مدين والو وكذب موسى او نسبت د دروغ شو موسى عليه السلام ته د ټول سر د شي یوازي ته هني تسلي د پیغمبر صلى الله عليه وسلم فامليت للكافرين نو مهلت می ورکو کافرانو تا ثم اخذتم بامراونی ولغوی فکیف کان نکیر نو سنگش عذاب زماغوی لرا فکأی من قریت اهلکناها بس دیر دکلونا تبا کلی دی منگا غوی وهی ظالما او غوی ظلم کون کیو فهی خاویت علا عروشیا نو دغا کلی را پریوتی دی بخبلو چتونو باندی و بئر معطلت و قصر مشید او دیر کویان شل پرات دی او بنگلی مضبوطی خالی پرتی دی اللہ ورشی با طرف پانی کا وہ سملتا اللہ یا بنگلی اشتی وہ سملتا کوئن اشتی غار سے شڑ پراتی دی و بئر معطلت و قصر مشید دین عبرت و آخلی اللہ افلم یسیرو فی الارض اینو نگرزی دوی بزمک کی فتكون لهم قلوب يعقلون بها بچی شدوی لرا زلون چی سو چکی باغی سرا تا فائدہ چی دا زل پا کم جکی عقل پا کم جکی عقل پا زل کی گرے دا فائدہ ناشنا فائدہ دا ساتھ عقل پا زل کی فتكون لهم قلوب يعقلون بها اللہ چی دوی دا پارا دی زونی چی دوی باغی باندی سو چوکی نو بیا دی دماغو سا کار دی دا دماغو کار دی یو خبر ورمخ کی کول زرطا نو زربی بیا سوچ کئی دا غیر نبات با فیصلہ غستے کی نو باچا چی دا غیر سوک تی باچا زردی دماغ صرف یو مسئلہ ذہن کی رہو لی چی دا کار کدی سے حکم دا کدی سے حکم دا با دی سے حکم دا اس دیو مسئلہ زرطا را وستا زرطا ورپاس کرا چوالا ہا دا مسئلہ اس پا دیوانی با سوچ سوک کئی پا دیوانی با سوچ را کئی نو عقل چی دا کم زی کی دے عقل زر کی دے کی دماغ کی دے زر کی دے دا دماغ دی دا عقل لیو دی دوانو کی فرق دی یہ سرے پا دی کی کما سر باس کولو تا اراده لری نو باس تی نکی زکی جی دا خبر دا چا دا دا خبر دا اللہ دا خوازیہ دا فإنها فتكون لهم قلوب يعقلون بها او آذان يسمعون بها يا غوغنا چوری دلو کی دوی باغی سرا فإنها لا تعمل ابصار بس یقینا نلندی استرگی ولكن تعمل قلوب التي في الصدور مگر لندیگی زرون آغا چی بسین مگر لندیگی زرون آغا چی بسینو کی دی اصل رنوال ادغ دی یو سڑے دی اللہ تی نظر آغست خوب بسیرت دا زرون ورکڑا حق و دخکاری دا
هغه انسان دی چې الله ول سترګې ورکړي. یو سړی دی غټ غټې سترګې غړی را غړی خو ګوري او دې خو ګوري او الله چې بصیرت اغستی دی نو د ده د ابصار او د بصر څه فایده شوه. اصل څه شی دی؟ د زړه د سترګې دی. د ډېرو خلکو د زړه د سترګې ړندې شوي دي، د نورې سترګې خو کار کوي. الله به سورۃ یونس کې دا خبره کړې وه، سورۃ یونس کې چې پیغمبره وتراهم ينظرون اليك وهم لا يبصرون. اے پیغمبره تا ته دې ښکاري لکه دوی چې تعیني خو ګوره دوی ته نه ښکاري. څنګه ورته ته نه ښکاري؟ پیغمبر به ورته نه ښکارېدو، ښکارېدو به ورته خو د زړه سترګو باندې ورته ته نه ښکاري. د زړه سترګې د دوی الله وړاندې دي، الله اسړونواله دغه دی الله چې موږ ساتي. ويستعجلونك بالعذاب او بتا دی سره غواړي دوی ستا عذاب. ولن يخلف الله وعده او هیچری خلاف نه کوي الله د خپلې وعدې. د عذاب به پېرش نو بیا ولې لېټ کېږي؟ وإن يوما عند ربك أو يقينا يورز أو يقينا يورز بنيز دربستا كألف سنة بشان دزرو كالو دا مما تعدون دا غين جتا سويش ماري. مطلب دلتا دا شو جي دا لا بنيز باندي دنیا يورز أو زر كالسي دي دا يو شي الله بدوی ته د بنده ته الله زر کاله صبر کوي. ښه، بل مطلب یې دا دی که الله یو بنده ته زر کاله صبر وکړو که نه زر کاله، نو لکه دی ورته څومره صبر وکړو؟ یو ورځ ورته صبر وکړو. د الله د رحمت دومره پراخه دی. بل دا چې د الله په نیز د ورځې یو ورځ غزر کاله ده، نو مونږ چې وایو چې د عذاب دې زر راشي او په دې ورځ کې دې راشي، را به شي ورځ باد به راشي خو څو کاله باد به راشي؟ زر کاله باد به راشي. الله وایي تعدي مه کوئ، عذاب به پرې راشي. وكأي من قرية أمليت لها او ډیر د کلو نه مهلت ورکړی وما هغوی ته وهي ظالمه وهغوی ظلم کوونکي وو ثم اخذتها بأمي ولغوي وإلي المصير أو خاص ما تراكر زيد لي. قلت ارتوايا يا أيها الناس اي خلقوا إنما أنا لكم نذير مبين يقينا زتاس لرا يردر كون كيخ كاريما. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات بس هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او عملونه یې کړي دي نیک لهم مغفرة ورزق کریم د هغوی دپاره بخانه او رزق عزتمند دی. والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین او هغه کسان چې کوشش کوي په آیتونو زمونږ کې مقابله کوونکي د هغې سره اولئک اصحاب الجحیم دا کسان اور واله دي. وما ارسلنا من قبلك من رسول او نه دی لېږلی مونږ مخکې ستانه هیڅ رسول ولا نبی او نه نبی الا اذا تمنا مگر کل چی بیل وستل کول القى الشیطان فی امنیتی نغزارلی با شیطان پا قیرت داغ کی خلق تا وسوسی تا دا شیطان کار دا. یعنی کل چی با پیغمبر دعوت شروع کو نو شیطان مخبل کار شروع کو دا شیطان کار سو وسوسی اچول خلق تا پزرونو کی پیغمبر با تلاوت کو دو پزرونو کو دا خبر واچولا خواه پلار نکستا سو غلط ہو ہاں نا پوئی دو نن دیر آگے تا اس تا مسئلہ بیانی دا کشر الگ دا وہ سو پوری سو پلار نکستا پا حق ہو نن آگوی پا باطل شو حدیث اب دا آگوی جوش شو اب خرا دیر شو
دیسی نوری خبری وسوسی بید اگوی زنون تا چولی فینسخ الله ما یلقی الشیطان نو ختم بکو اللہ غشی چی اچو بشیطان ثم یحکم الله آیاتی بیا با مضبوط پر خودو اللہ بل آیتنا والله علیم حکیم او اللہ پوہا حکمت والدین ليجعل ما يلقي الشيطان ندير بارات وقرزي الله غشيت أشي شيطان فتنة للذين آمنوا فتنة للذين في قلوبهم مرض امتحان دبار دا كسان وجب زلون دا ويك بماري دا والقاسية قلوبهم او دا سخت زلون والو دبار دا داغوی دا پار امتحان شو داغوی دا پار امتحان دے دا کمو دا پارا چی زلون سختی او پا زلونو کی بیماری دا دوی با انکارو کی او دا ایمان والو زلون با خم مضبوط شی داغو دا پارا با کدا فائدہ لے چاو دا خبرو خمکتا اللہ کردی وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ او یقیناً ظالمان خامخاب دشمنی لریکی دیم وليعلم الذین اوت العلم او دلیل پارا چی پتا ولگیا کسانو تا چی ورکڑا شوید ورتا علم انہو الحق من ربک انہو الحق من ربک چی دا حق دید طرف دربستانا فیؤمنو بینو ایمان براوڑی بدی باندی فتخبت له قلوبهم ناجزی باور کی ناجزی باو کی دیتا زرنا ددوی دبکی فائدہ دا دبکی فائدہ دا چیچا سر علمی ناغوی زرنا بسی چی نرم بشی ایمان براوڑی وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا او یقیناً اللہ خامخا ہدایت کون کے دے اگر کسانو دا جیمانی راولے دے الی صراط مستقیم لارینی غتا وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي مِرْيَةٍ مِّنْ او ہمیشہ بیا کسان چی کافران دی بشک دا دینا حتی تاتی یوم الساعت بغتا تردی چرا بشیدوی تا قیامت ناسا با او یاتی یوم عذاب یوم عقیم یا براشیدوی تا عذاب دورزی شنڈی دا کم خریدی بسی کی شک کی پا قرآن کی کافران اللہوی پا قرآن کی شک کی تردی چرا بشیدی در قیامت نصابا یو پراشی سخ عذاب الملک یومید للہ باچائی با بدغ ورز خاص اللہ لرئی کم ورز دا قیامت ورز دا او دا با حدیث کی رغلی جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ با پا آغا ورز دا طول خلق مرکی آغا ملائک با ملکی کمو جی دا عرش اوچت کرے بیا با دا اوچت اوچت ملائک جبریل میکائیل اسرافیل دیونا با مساو آخلی بیا با ملک الموت مرش بیا با اللہ وی این الملوک لیمن الملک اليوم نن باچائی دا چاہ دا چیشو آغا باچائیان چیشو دا باچائیان آغا زامن چیشو آغا متکبر آغا زور اور خلق اس سوک با دا جواب نینو اللہ سعید اللہ بزان لبخبل جواب ورکی با صورت غافر کی براش اللہ بوی للہ الواحد القہار الملک یوم ایذی للہ باچائی با دا غورز خاص اللہ لردہ يحكم بينهم في سلبك بيزددويك فالذين آمنوا بشاك سانشي مان راولد وعملوا الصالحات وعملوا لكردنك في جنات النعيم فجنتنا دنيمتنا كبي الذي منتم نسبك والذين كفروا وكذبوا بآياتنا
هغه کسان چې کفر کړی دی او دروغجنې ګڼلی دي آیتونه زمونږ، فاولئک لهم عذاب مهین، نو دغه کسان د دوی لپاره عذاب سپکوونکی دی. والذین هاجروا فی سبیل الله، اول کسان چې هجرت کړی دی بلار د الله کې، وسلا دا خلکو جزا ذکر کوي، کم خلکو چې هجرت کړی الله د رضا لپاره، خپل کور کلی پرېښو دی او بیا د الله په لار کې وجلی شوي دي یا په خپل مرګ باندې مړه شوي دي. هجرت په عربۍ کې اصل کې وایي دیته د دار کفر نه اوړېده څه ته دار الاسلام ته، او هجرت واجبي په هغه وخت کې په انسان باندې چې کله د خپل دین اظهار نشي کولی. یو سړی دی کافران په ملک کې اوسیږي او هلته د خپل دین راښکاره کولی شي، څوک ورته څه نه وایي. موږ وایو غوره ده چې ته لاړ شي کوم ملک ته، غوره ده د مسلمانانو ملک ته لاړ شه، خبره غوره کې روانه. او چې کله یو سړی خپل دین نشي راښکاره کولی او د سره ظلمونه کېږي او زیاتي ورسره کېږي، نو په ده باندې واجب دي چې د هجرتو کې لاړ شي د کفارو ملکونو نه د مسلمانانو ملک ته. والذین هاجروا فی سبیل الله، او کسان چې هجرت کړی دی بلار د الله کې، ثم قتلوا او ماتوا، بیا وجلی شوي دي یا مړه شوي دي، ليرزقنهم الله رزقا حسنا، خامخا رزق بوركي دويت الله رزق خيستا، وإن الله لهو خير الرازقين، أو يقينا الله خامخا غورا رزق وركون كيدي، ليدخلنهم مدخلا يرضونه، خامخا داخل بكي دوي لرزيد داخلي دوچي دوي بيخ وخي. كم زيدي؟ داخل جنته. وإن الله لعليم حليم، أو يقينا الله خامخا بوها دي صبرناك دي، ذلك داكار بكيجي، ومن عاقب بمثل ما عوقب به، او چاچی سزا ورکړه دشمن ته په مثل د هغې چې سزا ورکړی شي وده ته، ثم بغی علی، بیا په هغه باندې ظلم وشو، لینصرنه الله، نو خامخا مرسته به کوي د دوی سره الله، ان الله لعفو غفور، یقینا الله خامخا معافی کوونکی بخانه کوونکی دی. دې ځکه الله سبحانه وتعالی دا خبره بیان کړه، که څوک بدل واخلي د خپل دشمن نه په مثل د هغه کار چې ده سره شوی، نو داسې دي جایز دي که نه جایز؟ جایز دي. دا مسله موږ سره مخکې تفصیلا تېره شوې ده، هلته موږ تفصیل کړو. بعض مفسرین لیکي چې دا آیت د صحابه کرامو د یو جماعت مبارک کې نازل شوی و، چې هغوی د محرم په میاشت کې د مشرکانو د یو جماعت سره مخامخ شو، او د مسلمانانو د ډیر کوشش باوجود کافران جنگ نه منه نشو، په مسلمانانو باندې حمله وکړه، نو مسلمانانو هم په هغوی باندې حمله وکړه او الله په دوی زوره ورکړو. نو دې ځکه الله وایي چې چا له سزا ورکړه په مثل د هغې چې ورکړی شوی دوی ته، نو اوس دې ځکه هغوی غلي او کوشش کوو چې جنگ ونه شي، خو چې شروع د مشرکانو د طرف نه وشوه، نو بیا جایز دي چاله جایز دی مسلمانان له جغوی جوابی کاروائی وکی، او مسلمانان بس بوزدیل او کمزوری نی، بلکه مسلمانان له پکار جغوی سی اغوی زور ہو رہی. ها جنگ نکول پا دی میاشتو که دا مسلمانانو بوزدیلی نه ده، دا مسلمانانو اغا دینداری ده، اللہ و دلہ طریقہ خولی ده، نور چا اغوی دی تنگی اللہ و یو ندی پری دی، نبیتا تخب پوری جازت تا جتا دا اغوی نبدل واخلی. ذالک دا مدد الله کولی شي، الله مخکې زه به مرسته کوم، زړه کې سوال لاغی چې الله به څنګه مرسته کوي، الله خپل زور بیانوي، وایي زما دا طاقت دی نو ولې زه دا مرسته نشم کولی.
بأن الله يولج الليل بأن الله يولج الليل في النهار فدي وجهك الله ننباسش فبورزكي ويولج النهار في الليل أو ننباسي ورز بشبكي وأن الله سميع عليم أو يقينا لا أريد كيد ذلك دا مدد بدي وجدي بأن الله هو الحق تي الله يقينا غا حق دي بندقيهم حق دا وأن ما يدعون من دونه هو الباطل أو يقينا غسوك شدا مشركان را بلي سوى دلانا غب باطل دي وأن الله هو العلي الكبير أو يقينا الله وشت غت زات ألم تر أن الله آية نقول جبشك الله دل كم زي كده خا خا وأن الله سميع بصير أو يقينا لا أريد كيد كيد ذلك بأن الله هو الحق دا مدد بدي وجدي شلا أغا حق دي بندقيهم حق دا وأن ما يدعون من دونه هو الباطل أو يقينا غسوك شدير بلي سوى دلانا غب باطل دي وأن الله هو العلي الكبير أو يقينا الله جد غد ذات هدينا بعد الله سبحانه وتعالى دخل قدرة عجيبة كاريغري أو عجائبات بياني ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء آياتنا قوري تبيشك الله رالي قد أسمى النوبة فتصبح الأرض مخضرة نوغر زيز مكان تكشنا إن الله لطيف خبير يقينا الله مهربان دي خبردار دي له ما في السماوات وما في الأرض نغب اختيار كدي أغسى جب أسمانون كدي أغسى جب أزمك كدي وإن الله لهو الغني الحميد أو يقينا الله خامخا بحاجة استعلي شويدي ألم تر أن الله سخر لكم أين قريتا سو جبي أين قريتا جي بشك الله تبكري دي ساسو دبارا ما في الأرض غسا جب أزمك كدي والفلك تجري في البحر بأمري أو كشتي شرواني دي بدريا يبكي بحكم دلا سرا يبازو ملقرو ده القرآن قولي بخبي خودي خبين وچد كي القرآن ها لا سو تمني سو من تخبرو كي چاك كتا يخودي نسيشو ما خو جواب وركو پاكتيو ما تلا جواب دركو بل كست لا سو مني سي جي پلاني دا سرده دا جل كي نرے شریعت تو اصول خلاف کار دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بکر نصیحت کہو نو پا ممبر بانی بہو اسی چل لے جرا باز کسان دا چل کئی باز کسان اب رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو معلوم ہو نو قرآن پا زمکہ خودا غور طریقہ ندا غور طریقہ ندا ما مخکر ایک ساتھ مخکوی چی دا پا دی آیت کے دن دیر خبر رہے لہو دیسی دا حرام فتوہ خو بھی نیشو رکھو رہے پر دلیل پا کار ہاں کہ اس رئیس طرح شوئی ٹوپئی دی کی دی جانماز دی کی دی بل سے شے دی کی دی سلرگی دی کی دی سے شے دی کی بالخ دی کی دی پاگی دی زیادہ قرآن کی دی اس خبر ہے نا اور دی خبر ہے کہ دوم رہم ننواتنی پکر
چې دې دل سره سړی سم یو غټه مسله تی جوړ کی چې تا قران په قالین یې خو ډیر علما د امت ډیر علما هغه د جهیز ګنی چې دا قران پاک دی د قالین پاک دی موږ په ټول په سجدی لګو سجدی په لګو کنه لګو نو دا سجدی موږ بس خازي لګو دا تندې موږ بس خازي ایږدو په پاک ځای ایږدو کنه خو بیا موږ دا وایو چې غوره ده چې قران په ځمکه دی شي کینه خو دی شي دا غیر اندې څه شی کېده د غوره طریقه ده خو په قران با قران په خپل باندې خو دا کله نه کړی شي شي یو نیم مرګره په دغه کې کېده هغه دغه کې کې قران خو دې جایز دی خو دې په دغه کې کې دا غږ نه د سره خو یو دی پنڈې لره شي خیر هم دې کنه دې شي کې کنه کر او دې خبر نه یا ګور یو طرف ته بل طرف ته نو باغ ټیم کې احتیاط وکړ دې کوم ځای کې وو والفلك تجري في البحر بأمري أو كشتي چرواني دي بدرياب كي بحكم دالا سرا ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه أو غني ولدي أسمان دينا چرا پريوزي بزمك باندي مگر بحكم دالا سرا دي تو گوري دا سوم غړتا قتل الله جل اسمان رټین کړي او ذکر را بشي پر روان درسونو کې چې الله سبحانه تعالی وي کزه پرې د منو سوک ته جبه به راونی شي او چې الله د اسمان پرې خود او الله د زمکه پرې خود هغه به تبعید قیامت پر راځي ان الله بالناس لرؤوف رحیم یقینا الله بخلق باندې خامخه شفقت كون كي رحم كون كي دي وهو الذي أحياكم أو الله غزات جون وهو الذي أحياكم أو الله غزات جون دي كري تاسو ثم يميتكم بياب مركي تاسو ثم يحييكم بياب راجون دي كي تاسو إن الإنسان لكفور يقينا إنسان خامخانا شكر دي لكل أمة جعلنا هر امت لرا مقرر کړی دی مونږا طریقې د عبادت یعنی الله د هر زمانی او د هر مکان او د قومونو د حالاتو مطابق ډېر شریعتونه نازل کړي او هر یو ته جدا جدا طریقې د څه خوري دي د عبادت او جدا جدا طریقې او ته خوري نو توراتي دا وخت د امت ته پر نازل کړو چې دا وی پیغمبر سوکو موسی علی السلام عیسی علی السلام له جدا کتاب ور کړو انجیل نازل کړو زبور نازل کړي جدا جدا وختونو کې جدا جدا طریقو سره د عبادتوم بیان کړي لکل امه جعلنا منسکا طریقې د عبادت هم ناسکو چې هغه عبادت کوونکي دی باغ طریقې سره فلا ينازعنک فی الامر نو جګړه دیونه کې دوی تاسو سره په کار د دین کې وسري نه بعد په دې وجه يهود او نصارا د پیغمبر سره جګړه او مناظرې کین الله دې لنه په کار چې جګړه او مناظرې کې ولې د دین دو يهود و نصارى بدا اعتراض كو جستا سو بدين كي دا مسألة بدلة دا بدلة الله يولي دا مخكيني دينونا طول يو شانو سو او اخو دو يماني نجيب ايك اختلاف راقب بدي كول اختلاف نيشي رات لي بعض مسألة بكي منسوخ شوي كان الله يدو الى جغل انا بكار تاسرا ودعو الى ربك ودعوت وركواد اخبال رب تربتا إنك لعلى هدى مستقيم يقينا تخامخا بهداية برابر باندي وإن جادلوك أو كدوي جغل كي تاسرا فقل الله أعلم بما تعملون نطور توايا جلا خبو دي باغس چتا سوي كوي
یعنی جګړه په دې ختمه کا چې پته وکړه لګي پته به د قانون پر روز لګي تاسو عمل زونګا عمل ټو بل لګوري خو پیغمبر دوی سره په دې جګړه کې دومره ممسرو پکېږي چې تا نه دعوت هغه نه پاتې شي. الله يحكم بينكم يوم القيامه اللابا في سلوكي بمنستاسوكي بورز دا قيامات فيما كنتم فيه تختلفون باغسك جتاسو باغيك اختلاف كوم. ألم تعلم أن الله آية النبوية بشك الله يعلم ما في السماوات والأرض پویگی باغس چی باسمان ازمکا کی دی ان ذالک فی کتاب یقیناً دا با کتاب کی دی با کم کتاب کی لوح محفوظ کی دی چا تورات ہوئی لوح محفوظ دی مراد اللہ در ہر سا پتر در ہر سا لکلشی با تورات کی دی لکلشی ہر سا پا لوح محفوظ کی دی او سدہ روان ترجمہ کم زیم کسو دی ما سره دې روان دي دي سره کنه ده کنه ته سودي کزه سي لګي ام مخه روان نه خو زه په دې باندې ته روان ترجمه کوم د زین آسان دي واضح دي او معلوم دي او احکام به کې نشته او ګډه تفصيلي او موږ غواړو چې ورزي لګي پاتې چې د قران کریم ختم کو نو په هر ځای کې ودرې ده خبرې غوښړي کولې چې او باز خبرې چې واضح او الحمدلله زمونږ اولنی درسونه دومره تفصيلي وو چی دی ورسنو در سنو تا اسا مجال پر نخو چی سا خبر که آل تشتی سا خبر که آل تا تیر شیر وللہ الحمد ان ذالک علی اللہ یسیر یقینا دا کار پا اللہ باندی اسان دے ویعبدون من دون اللہ او دی بندگی کئی سوا دا اللہ نا ما لم ينزل به سلطانا داغ چاچی نا دلیل وما لیس لهم به علم او نشتی دوی در باغی بندی علم وما للظالمین منها وما للظالمين من نصير او نشتي ظالمان لراه اسم مددگار کته سودی کی غوگی دیو گوری دی قران ته غټه فائدہ بدای چې سره قران تلاوت بم سی کی کم جی کی غلطی نه غبه وشته کی دا فائدہ ته ملوی کنه ملوی. واذا تتلى عليهم اياتنا بينات او کله چې لوستلی کېږي په دوی باندې آیتونه زمونږ ښکاره تعرف فی وجوه الذین کفروا المنکر پیژنې به ته په مخونو دغه کسانو کې چې کفر کړی دی خفګان. سبحان الله د دې حق د مخالفینو مخې ته چې کله قرآن کریم آیتونه لوستلی کېږي الله وی او توحید بین اولیکی او د پیغمبر رشتنواله بین اولیکی نه دوی د مخونو نه پته لګي مخونو نه پته لګي د قشان نن سبام د ګوره چې کله ته په جمعات کې ودرېږه زموږ خو پکې تجربه ده په دې باب کې نه چې کله ته په جمعات کې خبرې شروع کې په یو پروګرام کې خبرې شروع کې نو بیا ګوره د خلکو دې مخونو ته چې کله دې حق بیان کو پا باطل پرسو بانی دیسی دا سامیری اغا بیماری راشی سامیری اغا بیماری لا میساس مال لاس مرا اولی منده که و تختی وزی دا باز پر دروازو بانی و درز جوڑ کی او که در تیم که دروازو که جراوی نیسی دوم را تیز منده وی جی جی کسپینگی رهمی شپیتو کالو پنزوسو کالو سره بو خود دست منده بو وی جی دا زوانان بیر تنگ نکی تب حیران شی جی گوری دلتا ما دوی دا جهنم طرف تراخ کودو ولی یادو بالله که دوی ته بل څه کفر خو نه اصل وجه دا وه څه چې تا بیان کړو هغه د نه منل هغه د نه منل هغې سره د ده نه لګېده. الله وی تعرف فی وجوه الذین کفروا المنکر دلته خبره خو د کافرانو روانه ده خو مسلمانانو کوم دي سیشتي د مخ نه پته لګي د مخ د رنګ یې بدل شي. یکادون یسطون نجدید جملوکی بالذین یتلون علیهم آیاتنا
نجدید چاملو کی دوی باگزانو چلولی با دوی بانی آیتونا زمنگا سبحان اللہ دیسی ناشی نستر کی بیدیسی بلکل خڑی پڑی کڑی او داسی بد بد بگوری او پرسلے کی سوئی چووی نیسم او میدے کم دیزی کیو نسرت جدا کم دے دا سوئی او نیشی کی دی او کبھی عملو کم نو اللہ دیدی دلہ سر آگا حق پرس آگا خبر خواہ مشہور اکی اے لگا سیجر چھو پلانی سے کہہ رہے او کس را پاسی دو پا مولی سے پاسی اولی سو درہ پاسی دلہ پاسی اولی اولی کی ٹول کلے خبرش نبی اب آخر کہہ رہی ہوئی رو رہنو چھے مولی سے خبر بین اولا وہ غلط ہوا تب پاسی دلہ تب پا دب پا احترام کی ویلے گا جستا مسئلہ غلط نوالو تس زورت نوز گورا دے باطل پرس خدا گوختے چی دے کلی والو تا دے حق پتا ہونے لگی خدا دے دے کم قلتی دے لیسا طول کلی دے حق پتا ہونے لگی نوزانی بخفل تباکو اللہ دے حق پا ناشنا ناشنا تری خوزر رکھ کرک نلتے یو کس خبر کولا دیر سادی انسانو دیر سادی مسلمانو زمان سرے قطع ان لگی دے مخی دوم رسخت تعصوب باغا کی چی زمان مخی لبدی سر آگے سلام بینا چ ما با کوشش کو جیدہ سر سر دعا سلامو کم کر لے خک آو دا خبریں مکڑے ہوئے کہ جنت می پشا بوزی کنے دے جنت تنے زمان دا جہنم میں وقت دا خبری بے کور بیا خبر سیدی چی پر شریعت کی دا مسئلہ شتی ہو دا نیشتی ہو دا شتی ہو دا نیشتی ہو دا نیشتی ہو در فلدین او پا دی مسئلہ کی سوچ کو چی در فلدین شتی بمانزی گی او کنیشت ویدلتی او مولای دیزی کنیش دیری ناغ خوال راغلے کورا ما خبر دی پروس چی اللہ حق سن خوری پا اگر مولا پسی راغلے دا مولا سر ناستے وی مولای سے صفا خبر رات ننو کرکا نور لیونے کے گم بلکل دیندار سری دین سر سوچی گورے دیندار مسئلو سر سوچ چی بیدی نی دا غیس پروانے او زکر ای خبر ایسا تی زمان آغا سر دیر خوخی دا چی بلی دروازه بانی منده وی زکر جدی چی کل دیندار شی کنه دی سم مضبوط دینداره او دا سر نی دا یار سلی سر چی سطاله ایراله پا دی که ایسوم نی او دا چی تختی کنه دی بخپل دین بانی سخ غیرتی دی یری گی بدی خپل دین بانی نو دی بکش مکش کن آغا تبی مولی سب آخیر نی خبر رتن نو که شتی کنی شتی بس آقا و تو بگو را مشر صحابی چی ده مشر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ سو را مشر صحابی ده آلتا زمان با ملکی چی کلا دا باطل پرس باطل خیستا کی دا مشر کشر پکی کئی مشر کشر مدینہ مکا دیر خلق کئی لگ خلق نکئی پلانی سے پلانی سے پا دی بات کوشش کئی چی دا عوام پا دی رخ کئی کی نو دو توی وی مشر صحابی عبداللہ بن مسعود دا غیر روایت تے چی آغاوی مونزو کو او پاگی کی دایدی چی پاول پیر کی رفلو دینو کلو بے ونکلو اوی رسول سم بدا طریقہ کولا نو مشر صحابی سووی مشر سووی چی اشتی که نیشتی مشر ووی چی نیشتی نو بیا کشر صحابی وی کشر مالک ابن حویرث رضی اللہ عن دا کشران صحابی اندی وائل ابن حجر رضا نو ٹو کشران دیگن وی دے پا نہم حجرے کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا لسمکی وی دے وی جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کڑی نو اس تا سو چکا دا در خبر سید اگر مشہر رکھ دا کشر اس پا دی کی ریٹنگی خوا آگا تو یہ بس مولی سے پتہ ہو لے گی دے جرا کولی سیدی ہاں تندیل ہے بس کیا نا در آشا کیا نا سن کولی سیدی وی دا تا چی ہوئی چی مشہر کڑی دی مشہر ندی کڑی عبداللہ بن مسعود کو پخانے رہے کرنے نو یہ غنی دی کری کشران رسول زم پا آخری جون کولی چی کئی نو مطلب دا چی آغا مسئلہ منسوخ شو پا دی باندی دا مشر آغا مسئلہ منسوخ شو پا چا باندی پا دی کشران رو باندی صحابہ خطول لی کرنے مو خودی سی نہیں شو علی چی دا بگی بیدی ندی یادتا مسئلہ ندی یادنا مسئلی خطول تی یادی دی حدیثون خودوان سیدی کرنے آغا خودوان سیدی نو چی سیدی نبی حدیثی دعوت دیشی جواب رکڑی چی دا گر غٹ محدثین ورکی وی دا خو بیسا بس سیدہ چھتی درن نبی شروع کو سارمانزن بسم اللہ او توکل بلوی اللہ آگا وہ دا سی ٹھیٹ انسان دے دا سی ٹھیٹ چاگر دے چا سرا خواد خوانے کئی او بل دے سادہ انسان دے زتلے وہ پاکستان تا پا
په خور کې زما بیانونو ډیرو زیاته ګڼه وه بڑا ویر ہے کہ نہ اسٹیج تک پڑے لگا بولے جی سوکھ نہ رہی اسٹیج تھی نہیں اس لیے کس مول اگر نہ سنی پڑی سراخ نہیں تلے سعودی ڈر وہ تلے اگر کس مول اگر پڑی سر ناس بس اگر ارا پاس دو اگر کسان من کہو چل گیا تو اسٹیج نہیں خوش مڑو تصویر ہو سو پیجے تو پخانے پیجنا راگ اگر اسٹیج رہو تو ماس نے کاڑ ملا اکڑے دس یوں مضبوط مسلمان یعنی هغه د مخ کې نم د دین سره محبت اچھا بدا ما سره سلام نہ کو دا خبرې چې دم د دین سره محبت دا چې دا خلک زما دین خراب پي خو سبحان الله د کم زین الله د تر حق را نصیب کو د دې د مولا په خلوت را نصیب کو هغه دې مشر نه دی کړی کشر کړی ها وای بس سید زاو بس وځه شو دا کوئی صحیح خبر آگا ہوتی میں ڈیری چھے اور تراشے دی دروازی نے بسی مرا ہوتی تنک راشے خبر بیا کہو اگر کسی بید سر کنو دا کشر با مشر کم و مشر بس کم اگر کشر کم خواہی کی ویسے نہیں کی دی دا حق حق دے اللہ نشر کئی پر یو طریقہ او اللہ خوری پر یو طریقہ او باطل کدیر زور ورشی خو فا اما الزبد فیدھا بجفا دا دی مثال چی دا غدری دریاب دا زک پشان دے لگ وقت پوری او بیا غزک سشی اختش یکادون یسطون باللذین یتلون علیہم آیاتنا نجدی دی چی عملو کی دوی باغ چا باندی چی الولی با دوی باندی آیتنا زمنگا قلت ورتو آیا افونبئکم بشر من ذالکم اینو خبر کم تاسو پڑیر ناکار سرا ددین النار چیور دے وعد اللہ الذین کفرو وعد کرد اللہ ددغور دکافران سرا و بئس المصیر او بد زید دور گرزیدو دغور وسیدین بعد اللہ سبحانہ وتعالی د بوتانو د سپکوالی د پاره مثال لوری او سوک چی دا غوی عبادتونه کوي دا غوی د بی عقلی خبر بیانی یا ایها الناس اے خلقو ضرب مثل فاستمعوا له بیانی گی یو مثال نغوگ ورت کی دی اللہ وی تاسوت وی بیانی گی مثال نصوت کی دی غوگ ورت کی دی ان الذین تدعون من دون اللہ یقینا ناکسان چرا بلی تاسو سواد اللہ نا لن یخلقو ذبابا هچری نشی پیدا کولا یومچ ولا ویجت معولا اگر کٹول راج مشی آغیتا یا سمرا بوتان چی ویستا سوری در طول با یومچ پیدا کی در طول باباگان چی راج مکی یومچ با پیدا کی نشی ولا ویجت معولا طول دی پا یوز راج مشی اللہ در دین زیادت کم زورتی ایدادا وَإِن يَسْلُبُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا او کو تختید دوینا مجسشه لا يستنقذو من نو نشی را خلاس ولی اغیل را داغنا کم مشت الواه و تختی دا الواه و دانه و تختی رانی و ایشی نشی قبر ولا برا پاسی نشی نو چی دا مجسنا الواه نشی خلاس ولی دی بطالب بچی سدرک دی بستا مشکلات سهل کی دے بستا صبر استو کی اللہ سوئی ضعف الطالب والمطلوب کمزور دے غختن کے او دچان جی غختن کی گی سوک سوک نه نه اخو ازی دلتا مسئلہ یو خبر ذکر شو مچ ام کمزور ہے دا مچ چرانی سی دیم کمزور ہے اس مچ ام کمزور ہے
بابا صاحب سے دے ہم کمزور ہے خدا بابا صاحب ڈے کمزور ہے کمج ڈے کمزور ہے بابا صاحب ڈے کمزور ہے اس دی تسو چکے ایزا دمچ نم زیاد کمزور ہے دمچ نم زیاد اب دیو تزوان شیر پروت تو مالا بچی راکے گی غٹ پٹ سڑے بھئی غٹ سر بھئی پائی کہ اپنی سومت دیماغی دا چاہ دا کار نکی پا دی خبر میں دے سوچنا کی جرائز ستا پروت ہے دے مالا بچی راکے اللہ یضعف الطالب والمطلوب دا دوانا کمزوری دی خو پر دوانو کی بیدا مچ خدے گزارک کیسے کی جداغی نا خوش شیعہ و تختو کنا دا بلتی بیا خدے رکم زوری شو ما قدر اللہ حق قدری عزت ندیکڑے دوی دا اللہ پلائق عزت دا غسر بلکہ اچھا دا اللہ دیسے عزت ندیکڑے سنگ چل اللہ پکار سے منگ دا اللہ دیسے قدر ندیکڑے لکھ سنگ چل پکار سے دیسے عبادت منگ دا اللہ ندیکڑے واللہ العظیم لکھ سنگ چل پکار سے دا ملائک دا کمی ورزی نیچے پیدا دی دوی پا سجدو پا رکو پا ذکر و اذکار و پا عباداتو کی دی حدیث کے رضی قیامت چی کدرہ شی دوی با موئی چی یا اللہ ما عبدنا کا حق عبادتک یا اللہ سنگ چستا دا بندگی حق و اغشان منگ ندے ادا کرے منگ دا اللہ قدر ندے پی جندلے منگ دا اللہ حق ندے ادا کرے وما قدر اللہ حق قدری اللہ گیلے کئی گیلے زمانگنا گیلے کئی چی دیلو پکارو چی اللہ قدر اکڑے وے یستغفون من الناس ولا یستغفون من اللہ یریگی دخلکونا حیاء کئی دخلکونا اللہ ایمان حیاء نکئی گلے کری دا اللہ او دخشان نوح علیہ السلام چی خبر قوم تلیو چی ایک قوم تاسو لسی چلے ما لکم لا ترجون اللہ وقارا سی چلے قوم تاسو لرہ چی تاسو دا اللہ غی عزت نکو سنگ چی پکار دا پا جماعت کی دن نا موبائل کرنگی گی پا تاسا اثر نکی تا باچہ سے وہ دا مالدار وہ دا وزیر اعظم وہ دا خان سے پا مخی تا موبائل بن کرے دے خلکو دا اللہ دیسے قدر نکڑے سنگ چی پکار دا عام انسانانو پا مخی تا گناہون نکے چی کل تاو اللہ شی یوازی شی بیا پا ہر گناہ بانی تاو رزی دا اللہ قدر دی نکڑے خصوصاً دغه خلق دا چې کوم قبرونو لزی دی باباګانو ته بوتانو ته پراتې دوی خو بالکل الله قدر نه لري الله یې نه دی پیژندلې الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین وهديناه النجدین الله یې غوګ الله یې غوګونه او سترګې مولا ورکړي پوز مولا ورکړي دا جب مولا ورکړي دا دا هر څه مولا ورکړي الله یې دولاري موته مخولي دې باوجود دې بیا زی بوت ته پروتي او غصه چه ولی اللہ ورکری دا غیر نسبت هم چاہتا کئی اغم غیر اللہ تا کئی دا پلانی را کری دا دا پلانی فضل لوی دا دا علی پا فضل بانی شی دا دا پیغمبر پا فضل سر شی ولی یادو باللہ اللہ گلو کرا چی دوی دا اللہ دیسی قدر نرے کرا دیسی عزتی نرے کرا لگا سنچے پکارو ان اللہ لقوی عزیز یقیناً اللہ خامخا طاقت والدے زور وردے دا مکی مشرکانو با دا رسول مبارکی دا خبر کولا چی ایلہ بیلہ صرف پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میں دا قرآن نازل شو منکی خنورم دیر اچھت کسانو اللہ وی اللہ یصطفی من الملائکت رسولا اللہ غرکی دا ملائکو ناستازی وَمِنَ النَّاسَ وَدَ إِنسَانَانُ نَهُمْ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ وَبَصِيرٌ يَقِينًا اللَّهُ رِدُنْكَ لِدُنْكَ دِي داخل اللہ کا رجی سوک ورکی سبحان اللہ اللہ پر دی ملائکو کی استازی غور کردی دی لکا جبریل و نور ملائک چی کم دی اللہ غور کردی نو دخشانی پر انسانانو کم غور کردی پیغمبران بیاد پیغمبرانو نبادی انسانانو کی غور کری صحابہ کرام او بیاد عام علماء دا امت تا او بیاد دیسی دا مقابل روان دا او بیاد تاسو غور کری واس پا دی وقت کی اللہ تاسو غور کری دا دید پر چراغ دا قرآن واو رئی دا دید پر چراغ دا کلام واو رئی دا دید پر چراغ دا کلام با نزان پوکی
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس كوشش كوا چه هميشه پا آغا زيكي الله تاويني پا كم زيكي جستالي دغواري او پا آغا زيكي دي چرت الله ويني كم زيكي چكور الله استالي دالت نغواري الله استالي دب جمعات كي غواري چه با جمعات كي دي الله ويني الله استالي دب نيكو عمالو كي غواري چه هلت دي الله ويني هر قسم عبادت كي دي الله لي دغواري چه با ايكي دي ويني ده گناونو پا مجالسو كي پا محفلونو کی اللہ نغواری چی تاوینی آل تری چی تاوینی نیوارے دیش نور دو گناہونو کارونا در اللہ رحم و کرم دیش مگل را کرے در اللہ رحم و کرم دیش اللہ مگل را کرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پر رووتو در کورنا صحابہ کرام ناسو ویسکو یا رسول اللہ کی ناسو بس در دینم رای دو تم رای دو لی چا اللہ تمہیں لسو مغت نعمت را کرے اللہ شکرون مدا کول حمدون و سناگانی مویلی رسول سمتیا وو جبریل لغل و ما تیو بستاسو خمنا غیر سنگو وی جبریل لغل و ما تیوی چی اید اللہ پیغمبر اللہ وست پاس مانونی کی ندغ استاد ملگرو تذکرو کرو بہر ناستی او ملائکو تیوی چی اگر زمان بندگانو تا سنگ ماتا ناستی سنگ زمان پر را جمع شویل نجی رسول سم رو تو در صحابه کرام ناسو رسول سم اغو تو اغو در خوشحالی در دی خوشحالی سوک تعبیر نیشی کوله چه غیط مخامو خویلی شی چه اللہ ستا تذکره پاسمانونو کی اکر نزمون تذکری هم انشاءاللہ اللہ پاسمانونو کی کئی چه کل من کی اخلاص یا محنت یا کوشش اللہ دی با من کی اخلاص او کوشش او محنت در اللہ با من کی پیدا کی إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ يَقِينًا اللَّهُ أَوْرِيدٌ كَيْلِدٌ كَيْدِ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ بُوِيْجِ بَعْسَ چِمَخْكِ دَدُوِنَ دِي وَمَا خَلْفَهُمْ مَوْجِ وُرُسْتُ دَدُوِنَ دِي وإلى الله ترجع الأمور أو خاصة لا تورقر زوليكي طول كارنا يا أيها الذين آمنوا اركعوا أيمان ولو ركوك وي واسجدوا أو سجدك وي واعبدوا ربكم أو بندقدك بل ربك وي وفعلوا الخير لعلكم تفلحون او کوئی نیک کارونا دا دید پارا جیتا سو کامیاب شئی اللہ سبحانه وتعالی دیزی که ایمان والا تا دا خبر کرده چی دا مشرکان خود نورو معبودان و بندگی کوئی خود تاسو خپل اللہ و پیجنو دا غب و بندگی که وقت تیر کئی دیزی که سجده دا او دا پسی حدیثونو که دا سجده را غلی دا خوالتا زمانگا پا ملکونو که باز صاحبانو دا سجده خاص کرده بچا پوری شافی بولا تلی کلی شافی کنی شتی گا نا عند شافی خانوز دی حدیثونو سرسو که دا زمانگ دا پارا ندیس دا زمانگ دا پارا ندیس چی صرف دا امام شافی دا پارا کو نا زمانگ طول دا پارا دی که امام شافی دا و که هر یو امام دی چی خبر دا قرآن و حدیث را برابر دا نو زمان طول دا پار دا نو بدیزی کی سجده دا دا رسول سم نصابیت دا وجاہدو فی اللہ حق جہادی او جہاد کوئی بلار دا اللہ کی لائق جہاد دا چی دا سمکی نفیتنی ختمی شی او ہر طرف تا مؤمنان زور ورشی هو جتباكم أغور كريتاسو وما جعل عليكم في الدين من حرج أو ندقر زولي الله أو ندقر زولي الله بتاسو باندي بدين كيستنسيا ملة أبيكم روان شي بدين دبلار ستاسو بسي إبراهيم جي إبراهيم عليه السلام هو سماكم المسلمين أغلانم يخود تاسو لرا مسلمانا من قبل مخكد دي قرآن يعني بنور كتابنوك
وفي هذا وبدي القرآن كي ليكون الرسول شهيدا عليكم نديد بارا تشي پیغمبر قوابتا سبان دي وتكونوا شهداء على الناس او شيتاسو قوان بخلقوا بان دي ديس خبر مكسر مخي تيرا شوية خودلت دا مسألة تي الله مغلا نمي خود لكم مسلمين نزمون بدي ملكي جماعت راوته ري اغيته لكي جماعة المسلمين او اغو نا جماعة المسلمين او اغو داوي جي چاز مونگ دا مشر سر بیعت نی کرن دے دا مسلمانان نسر خارج دے باہر دے یوسو کسان دی بکراچی کی دی یوسو کراچی کی دی او یوسو کم جی کی دی دی پختنو پر علاقو کی شاز و نادر باز علاقو کی بتا دخکارش بس دغدوی جماعت او ایدہ جماعت المسلمین او ایتا سوالی زانتا نور نمونوائی بلکہ دام نیشے ویلے چھے منگ مسلمانان بنائے سب ہوئے منگ مسلمین در دی پتہ نیشتا کمزی عقل در مسلمین خودلتا اللہ سبحانہ وتعالی جمع را وڑی دا زمنگ پا جبا کے جمع چیدہ آگا مسلمانان تھی یو خود دی کم عقلتیات ہوگو را او دوی مدا وی تاس ولی زانتا مسلمانان نوائی ولی کلوائی چی منگ اہل سنتیو ولی تاسو اہل حدیث یادوی ولی تاسو سلفیان یادوی ولی دا سوالو نی جواب دا غیدہ دے چی بنیادی نم زمنگ اگر سدے منگ مسلمانانیو دا بنیادی نم دے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی ہم دا غنوم استعمال شوئے صحابہ کرام پا زمانے کی ہم دا غنوم خوچی کرے صحابہ کرام پا زمانے کی آغا دور راغے چی فتنے پا گلگلگی راہ کارے شو بے مختلاری ناغوی پا کی بیا فرق را وستو پا نومونو کی آغا وقت دا نوم مشہور شو چی دا اہل سنتی و دا اہل الحدیث دا نومون مشہور شو پا مقابلہ دا چاکی پا مقابلہ دا چاکی دا نومون کی خودو مقابلہ دا بیدتیانو کی چی فرق خورایش کن بیدتیانو زانت مسلمانانوی من کم زانت مسلمانانوی نو فرق سدے فرق دائی نو ذاتی نوم زمانگ سدے مسلمان صفتی نوم اگر زمانگا الحمدللہ اہل الحدیث اہل الاثر سلفیان او حقیقی اہل سنت او دیسا دا حقیقی تکے بدے ہوئی زکی زمانگو ملکونو کے دیر خلقو پا دینوں بانی دعوی کردے دا پی جنینی چی دیتا سوئے اہل سنت ستا ہوئے نو دا طول صفاتی نوم ندی ذاتی ندی ذاتی نوم جدائی و صفاتی جدائی پا دی کہ فوشوی پا دی فرق بنے ہو کنا فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ بس پابندی کوئی دمان زاور کوئی زکاة وَاَعْتَصِمُوا بِاللَّهُ وَكَلَكْشَي بَدِن دَ اللَّهُ هُوَ مَوْلَاكُمْ اَغْسْتَسُ مَالِكِ دِ فَنِعْمَ الْمَوْلَا وَنِعْمَ النَّصِيرُ نُو خَدُوس دِ اللَّهُ خَدُوس دِ او خَمَدَدْگَار دِ دا در خلقو دی گمراہی تو گر جماعت المسلمین چی دی وی من سر بلازم بیعت کے نبی دوی تا دوی وستاس و پلاران چی کم ملشیوی دی پا وقت خدا جماعت نو کنا ناغوی دا چا سر بیعتو نکڑا اگر مسلمانانو که کپرانو پا دی که بیرا ٹنگی اگر دا جماعت خوص و جوڑ شای نبا دی که بیتا را ٹنگی چی آغا سا وستا اگر پلار نکا اگر بیعت نو کرستا سو دی جماعت تا مشر سر نبا دی که دوی را ٹنگی بلا چی رسول سم داویلی چی حق با سیدہ لگی ٹولگی با خدا ٹولگی با پہر زکی ٹولگی با پہر زکی دا دقی اصول با کراچی کی براتری اصول زنگ با علاقو کی براتری کی دیشا خوشتا پنجاب کی اصول دانی بس نور پا یو ملکی دا نشتی دو یو انسان لتا نشتی مسنگ دا خلق چی دا حق پارا شو دی قسم فتنونا او فتنونا زن لری ساتی حدیث از زمان درس و مختتام تورسیدو که سورت النور شروع کنو بیا با مسئلہ لگه تفصیلی شی او اگدب شی انشاءاللہ سواب سورت النور شروع کنو اللہ سبحانه وتعالی منگل توفیق راکی قرآن و حدیث بانده عمل کولو او اللہ سبحانه وتعالی منگل پوکی پا قرآن و حدیث بانی هذا والله عالم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبه اجمعین چاسر سا تپوسی